سلامونه او نیکی هیلی دا انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې تیرو کې د تالند ناول دولسمه برخه راسره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول دیارلسمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه رارسیدلی وو چې هغه وخت چې په ښوونځي کې وو، ما لیدل چې زما له اوږدو ویښتانو سره دې زیاته مینه وه. ما به هره ورځ په ډیر شوق سره ګمنځول. زړه مې غوښتل هره ورځ درته د ویښتو نوې څپه جوړه کړم. پوهېدم چې زما د لاسونو سپینوالی او د ګوتو سینګار دې زیات خوښېده. ما به خیرنو کارونو ته په دې لاس نه ورنږدې کوه چې ستا ورسره مینه نه وه. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې سره اورو. کله چې به مې ګلدارې جامې اغوستې، زما به درته پام و. ته به داسې شوې لکه په یو بڼ کې چې سترګې به دې زما په جامو کې ګنډل شوې وې. ما به هم له خپلې مور څخه غوښتل چې ګلداره ټوټې یا ټوکران راته راونیسي. ستا له کتابونو د نظم او د لیکنو له پاکوالي او منظمو جامو څخه داسې اټکل کېده چې له نظم او پاکوالي سره څومره مینه لري. ما به هم درته په خیال کې د ژوند کور او د مینې ځاله جوړوله چې د آسمان پاکۍ همدغه راستا د ورځو او سترګو ښکلا به یې درلوده. له خواږه غږ، نرمو حرکتونو او مهربانه کتو څخه دې ښکارېدل چې نیکه د ښه خوی خاوند او ښکلې معشوقه غواړې. ما به هم په سترګو کې درته ویل چې تر عمره به دې ښه میرمن، مینه، خدمتګاره او لیواله یم. هیڅکله به هم زما له لورې ستا پر نازک زړه باندې کوم نیخ جګ نه شي. خو ته نه پوهېدې چې زه درته په سترګو کې څه وایم، څه ژمنې درسره کوم او څه زارۍ. افسوس چې ونه پوهېدې. زه دې بل چاته وسپارلم. ګمان دې وکړ چې کولای شي زما زلام له ځانه بیل کړي او لرې واچوې لاړې، خو له ما څخه دې دا ټولې هیلې او ارمانونه واخیستل. ته نه پوهېدې چې کوم جواهر له لاسه ورکوې. ته لاړې خو ما دې خیال لکه خوږ بدن داسې وساته لکه هغه سره مې مینه کوله او ژوند مې ورسره تیر کړ. کله به خوشحاله، کله به ورسره خوابدې وم. له بده مرغه چې خیال دې زما څخه نازک لاسونه، د څپې غوندې زلفې او سنبال شوی کور نه غوښت. ما هم د ځان لپاره څه نه غوښتل. کرار کرار مې د زلفو هغه څپې ذهن ته لاړې او د زړه نازکواله مې زړه ته کڅام. دغه کور مې ډیر خراب او ګډ وډ دی، خو ما په خپل زړه کې د مینې یوه ماڼۍ جوړه کړې چې ډیره ښکلې او زړه راښکونکې ده. اوس چې بیرته راغلې زما ځان دې بیرته راوړ. بیرته به مې زلفې د څپو غوندې شي، کمیس به مې ګلداره او مخو لاسونه به مې نازک شي. چیغې مې کړې، دا څه وایې؟ دا رښتیا ده؟ ته به زما ګناه راوبښې او ما به خپل کور ته پرېږدې؟ زه خو روپۍ نه لرم. وایې وایه، ما ته مې له مور څخه ډېر شته په میراث پاتې دي. له دغه چاپ شوي داستان څخه مې هم څه پیسې لاسته راوړلې. دومره لرم چې زما او ستا د ټول عمر لپاره بس شي. لکه د ماتې او نهیلۍ په وخت کې چې بریالی شوی یم، له ځایه اوچت شوم. د قدم وهلو په وخت کې مې وویل ستا دا خبرې هغه چکش و چې زما پر تابوت ولګي او راویښې کړم. زه نیمایي مړ وم. فکرونه او احساسات مې تیت شوي وه. آن سترګو او حواسو مې هم کار نه کاوه. ما ډېر ځله سازونو اوازونو ته غوږ نیوه، خو نه مې اورېدل. په بڼ کې به وم خو ګلونه مې نه لیدل. کتاب مې لوست خو نه به پرې پوهېدم. فکر به مې کاوه خو د فکر مزي زما په لاس کې نه وه. د غم د وریځو تر شا راته دنیا یو بد خوب او ویره ښکارېده. په دې دنیا کې راته ښکارېدل چې بې شعوره کاڼه وړانده خلک چې د یو بل په خبرو نه پوهېږي سره په جګړه اخته دي. تر ځوانۍ مخکې سپینګیري شوي او تر ژوند مخکې خوسا شوي دي. د خپل زړه په کڼواله کې مې له غم پرته بل ملګری نه درلود. څومره به چې هیله او ارمان راڅخه لرې کېده، هومره به له پښو لوېدم او کمزوری کېدم. هر ورځ به مړ کېدم. کاشکې داسې مړ کېدی چې خپل تور روزګار مې نه لیدی، خو لکه په خوب کې چې یم ناتوانه او بیچاره وم. زه د خپل عذاب او کړاو شاهد وم. هیڅ مې هم نشوی کولی. غوښتل به مې خو نه مې شول کولی. د چارې لپاره لار او د تیښتې لپاره مې پښې نه وې.
زه دلیدا د وسپنیز زړه په لومو کې بن وم. هغه نه پوهېده چې زه ولې په کړاو او عذاب کې یم. نه به یې زما زارۍ اورېدې، نه مې ترې د ژغورنې هیله درلوده. ته د اسرافیل د شپیلۍ غوندې پر ما ولګېدې او ژوندی دې کړم. اوس مې بیا سترګې لیدل او غوږونه اورېدل کوي، زما پر خاطر چې د مینې دغه لومړنۍ وړانګ وځلېده ستا په مخ کې وینم، ستا له خولې څخه د مینې زیری اورم. څومره ښه دې وکړل چې د لیدا اوسپنیز زنځیر دې راڅخه واخیست. زما د ځوانۍ نیالګۍ په وچېدو وه، زما د سمسورتیا او شوق ټولې څانګې د مات ځپلو انسانانو د اوښکو غوندې څاڅکي څاڅکي تویلې. د هیلو غوټۍ مې ټولې مړاوې شوې وې. د لیدا د ظلمونو له کبله مې نارینتوب او شخصیت له لاسه ورکړی و. ځان مې ګناهګار او محکوم لیده، خو نه پوهېدم چې کومه ګناه مې کړې ده. که کومه پیغله یا سپین سرې به مې لیده، پر بدن به مې لړزه راغله. یقین مې درلود ما ته حتمن د هغو په برخه کې کوم ناروا خیال سر ته راځي. ما ګومان کاوه چې یوازې لیده نه، بلکې ټول خلک ما ګناهګاره ګڼي. هیڅ سترګې او غږونه حقیقت نه درک کوي، په هیڅ زړه کې رحم او عاطفه نشته. ټوله دنیا راته سړه او بېمینې ښکارېده. له هر چا او هر څیز څخه بېزاره او په تیښته کې وم. ویل مې، اورېدل مې، تلم راتلم، لوستل مې او خوړل مې، خو زه نه وم چې ژوند وکړم. زه د خیال په زندان کې له غم، ویرې، حیرانۍ او عذاب سره اخته وم. هغه مې یوازې د بدن ماشین و چې د غریزې په حکم حیواني کارونه ترسره کول. که ما کولای شول چې هغه زندان او عذاب بیان کړم، هغه احساسات، فکرونه، سوز او درد چې ترې زورېدم ولیکم، داسې داستان به کېده چې له سترګو څخه به یې سیل بهوه. داسې یو عبرتناک او ویرونکې کیسه به کېده چې له نړۍ څخه به یې د بدګمانۍ او حسادت لوخړې جارو کولې. افسوس چې نشم کولای. هی ارمان چې د زړه د یوازیتوب غوندې بل سخت یوازیتوب نشته. خدای یار تر څنګ په یوازیتوب کې ژوند کول ډیر ستونزمن دي. عجیبه لا دا چې زه د دې اور په څنګ کې سوځېدم، خو نه مې غوښتل معشوقه مې راڅخه لرې شي. څومره ډېرې شپې تر هغه منطق، استدلال، عجز او زارۍ وروسته ناهیله شوم. په زړه کې به مې چیغه کړه، ای لیدا، ای ګرانې، ای چې له تا پرته ژوند کول تر مرګ ستونزمن دي. څومره چې کولای شي ظلم وکړه، زما له وجود څخه، انسانیت او له ذهن څخه مې هیلې واخله. دغه سوی زړه په وینو او خاورو ولړه. هر څه چې راباندې کوي ویې کړه، خو مه مې پرېږده. تر تلو مخکې مې ژوند واخله. زه له تا پرته ژوند نشم کولای. د هیلن په ژړا ورته ځیر شوم. ومې لیدل چې مخې په لاسونو پټ کړی او ژاړي. ومې ویل، ګرانه هیلن، آیا موږ دواړه له عذاب او کړاو څخه خلاص نه شو او سره نږدې نه شو؟ بیا نو ولې ژاړې؟ سوړه سویلۍ وکې، سترګې په دسمال پاکې کړې، په ژړا ژړا کې وویل، ښه دې وکړل چې د زړه ټولې خبرې دې راته وکړې. ته پر لیدا دومره مین او د هغې د مینې له زندان سره دومره روږدی شوی یې چې د خلاصون فکر درته تر هر درد او رنځ ستونزمن ښکاري. ستا هیر شول چې یوه دقیقه وړاندې دې ما ته څه وویل. زه دې هیره کړم. بیا دې لیدا ته څه وویل؟ له تا پرته ژوند نشم کولای. دغه سوی زړه په وینو او خاورو ولړه، خو مه مې پرېږده. تر تلو وړاندې مې ژوند واخله. ارمان په دنیا کې زما لپاره د خوښۍ شیبه ماغه وه چې ګمان مې وکړ ته زما یې. زه تیر وتلم. ما ګمان وکړ چې د بیلتون او کړاو شپې ورځې پای ته ورسېدې. تا دې څه ظلم راسره وکړ؟ زه دې ولې جنت ته بوتلم او یوه شیبه دې عمل ته تمه نه کړمه؟ زه هغه ړنده یم چې یو وار مې سترګې د دنیا د ښکلاګانو په وړاندې پرانستل شوې، خو بیرته بندې شوې. تر دې وروسته به مې ژوند لا تیاره او ویرونکی وي. ته چې لا د لیدا د مینې په زنځیر کې بندې، ولې ماته راغلې؟ پوه شوم، ته راغلې چې زما د زړه اور تازه او زیات کړې او له سوځېدو څخه مې خوا نه واخلې. ژړا خبرو ته پرې نه ښوده،
تر لاس می ونیولا او چیغه می کړه و می بخا په ناپامۍ کې راڅخه وځورول شوې ته ملامت نه یې. زه وینم چې اوس هم د لیدا د مینې په زنځیر تړلی یم. ته باید راسره مرسته وکړې چې دغه زنځیر له خپلې غاړې څخه لرې کړم. ګران هیلن، په خدای قسم غواړم د لیدا له زندان څخه وتښتم. ته ډاډ، زړورتیا او پناه راکړه. ژړه یې بنده شوه. تر څه خبر وروسته یې وویل، که څه هم دا سخت کار دی، خو ستا لپاره هر ډول قربانۍ ته تیاره یم. پوهیږم چې له لیدا سره زیاته مینه لري، خو بیا هم تا ته په خپل کور او غیږ کې ځای درکوم. د هغې له بدګمانۍ او حسادت څخه دې ژغورم. خو تا ته نه معلومیږي پر بل مین مینېدل څومره سخت کار دی. د هغې لاسونه مې ونیول، په اوښکو او مچولو مې خړوب کړل، لکه ورک ماشوم چې خپله مور بیا ومومي. په مینې مست شوم. قول مې ورکړ چې په راروانو درې ورځو کې به مې له لیدا سره ستونزه غوڅوم او ځان به د هغې پښو ته غورځوم. مست او خوشحال پر کوڅو ورګډ شوم. نه مې یادیږي چې چیرې وم، څه مې ویل، چیرې ځم او څه وایم. د هیلن له کوره تښتیدم، زه له خپل کوره تښتیدم. بله پناه مې غوښته. داسې مینهناک لاس مې لټاوه چې فکرونه مې سره راټول کړي او له لالهندۍ څخه مې وژغوري. خوښۍ او پښیمانۍ، غم، سو، زربان او زرګونو نورو تاثیراتو زما په زړه کې توپان جوړ کړی و. زه هغې تختې ته ورته وم چې د څپو په لاس کې وتلی وي او له ځانه واک ونه لري. یوې پیښې ته په تمه وم چې برخلیک مې بدل کړي. ویریدم چې نن بیا لیدا د غم شیبه راباندې رانولي او هیلن ته مې ونه سپاري. ویریدم چې راباندې مهربانه نشي او په خپله غېږ کې مې ونه ساتي. د تیښتې یوه لار مې سترګو ته ودرېده، یوه آسانه لار چې زه یې له هرې ستونزې خلاصولم. هوسا شوم. ټولو خواشینیو راڅخه لاس واخیست. ومې ویل، که تر درې ورځو پورې مې روزګار ستونزه اواره نه کړه، زه به په خپله دغه کار ترسره کوم، یعنی ځانوژنه به کوم. په زړورتیا سره کور ته راغلم. هرې پیښې ته مې تیاری درلود. هغه څوک چې ځان وژلی شي له څه نه نه ویریږي. ور مې پرانیست، ځکه پوهیدم چې لیدا هر وخت یوازې وي، پر کټ ویده وي یا هم کتاب لولي. د خوب کوټې ته لاړم. حیران شوم، ته وا دا لومړی ځل دی چې لیدا ګورم. تر اوسه مې په دې جمال، مینهناکه څیره او ښایست کې نه ولیدلې. هغه حسینې مجسمې ته ورته وه چې سا یې هم کښله، پر کټ پرته وه. کتاب یې له لاسه سینې ته ښویېدلی و. که څوک کوم بوت هم دومره ښکلی جوړ کړي، ښایي بوتپالان کومه نیوکه ورباندې ونه لري. دنګ قد یې پر کټ غځېدلی و، پښې لاندې رازوړندې وې. زړه مې غوښتل هغه پښې مچې کړه، خو د دې لپاره چې له خوبه راویښه نه شي، هماغسې پر خپل ځای وچ پاتې شوه. ورو ورو مې سا کښله. د ویښتانو طلایي څپې د څراغ په رڼا کې د لمر د وړانګو غوندې ځلېدې، چې د زړه سترګې رڼولې. تندی د سپوږمۍ یوې ټوټې ته ورته وه. شونډې د سره ګل د ګلپاڼو غوندې وې. شونډې رپېدې. داسې ښکارېدل چې زما د ګناهونو حساب کوي او زما سره کومه دعوه لري. په زړه کې مې چیغه کړه، ته په دې ښکلا او نازاره څه چې راباندې کوې، زه ګناهګار یم. ته ما تر ځان ښه پېژنې. که هر عذاب او کړاو راباندې راولې، زه یې منم. هسې نه چې له عذاب څخه مې لاس په سر شي او یوازې مې پرېږدې. آه، که ته راسره ونه اوسې، نړۍ به توره شپه غوندې شي چې هېڅکله به هم سبا ورته رانه شي. په ژوند کې ستا د نه لیدو تصور نشم کولی. ستا په تندي کې د غوسې له وریځو څخه وېرېږم. د دې تورې وریځې تر شا د تهمت او درواغو له تور سیلاو څخه زیاته ویره لرم. دا چې ته د یوه ورځ په دې کور کې ونه اوسې، له یوې خونې څخه بلې ته لاړه نه شي، زه دې د پښو ښکالو وانه ورم. د هندارې مخې ته دې کښېنې، سینګار ونه کړې، د عطرو په بوی دې مست نه شم او د جمال په لیدو دې بېواکه نه شم. په دې باب فکر نه شم کولی. دا څنګه امکان لري چې له تا پرته دې په چکر لاړ شم؟ څملم، پاڅم او ژوند وکړم.
څومره چې دی زړه غواړي و مې زوربه هر درد او کړاو راته آسانه ښکاری خو ته راڅخه مه ځه دا نشم زغملی چې بل څوک دې ستا تر نری ملا لاسونه راتاو کړي یا دې په دې شنو سترګو کې بل مین ډوب شي زه نه غواړم چې له ما پرته بل څوک درڅخه ښکنځلې واوري او کړاوونه وګالي ستا ستونزې باید زه یوسم زه څه وکړم چې بت پالیم او ستا پالنه کوم د بل ښکلي په باب تصور هم نشم کولای خدای تر تا بل ښکلی نه دی پیدا کړی د شک او دوه زړهتوب له منګولو خلاص شو د رضایت او تسلیم له خوښۍ څخه مې په سینه کې فریادونه اوچت وو خو د دې لپاره چې لیدا راویښه نه شي او لانجه راسره ونه کړي هغه د خوشحالۍ حالت خراب نه شي نو غلی کټ ته لاړم او ویده شوم خوب مې لیده چې د هیلن دوی کره ځم څنګ ته یې ناست یم او د هغې لاس مې نیولی غواړم اقرار ورته وکړم خو نه پوهیږم څه ورته ووایم رېږدم ژبه مې په تالو کې وچوه هیلن نارې وهي زه خو وینم چې د لیدا د مینې له زنځیر څخه خلاصی نه لري ستا د زړه ټولې خبرې اورم تا چې له ځانه اراده او واک نه درلود ولې راغلی او زما ویده مینه دې ولې راویښه کړه دا دې څه ظلم راسره وکړ آیا زما خفګان ستا خفګان کمولی شي ویلی او ژړلی خو ناڅاپه له اسمان څخه د مادلین غږ اوچت شو ای هیلن دا شوقی دود ګیلا او سر ټکونه نه ده زړه دې پر ویلیام وسوځوه هغه تر موږ زیات بیچاره دی ځکه د یوې بې اروا مجسمې پرستش کوي هغه له کاڼي زړه څخه مینه غواړي موږ د معشوق پر اروا مینان یو خو هغه د معشوق له بېشعوره جسم سره اخته دی زموږ مینه خو له بریالیتوب سره مله ده ځکه چې اروا یې محبتي او بې وفایي نه کوي د هغه په سینه کې ناکامي او د ویر سندرې پټې دي ځکه بې اروا جسم یوازې سړښت بې محبتي او بې هنري لري زموږ زړه باید پرې وسوځي چیغه مې کړه پر خدای قسم در کوم ما له بت پرستۍ څخه وژغورئ په خپل غږ اوچت شوم د لیدا په پلوي له هیلن او مادلین سره په جګړه بوخت شوم ویل مې تاسې اشتباه کوئ د لیدا د وجود د هرې ذرې له مینې او د لیدا د وجود هره ذره له مینې او وفا څخه ډکه ده دومره راسره مینه لري چې تل په سوز او کړاو کې ده ځکه سوزم د هغې د مینې په اور کې سوزم خدای دې نه کړي چې دغه اور دې غلی شي که ما ایری هم کړي پروا نه لري سبا سهار چې لیدا له خوبه اوچته شوه زه له مادلین او ایلن سره په خبرو اترو لګیا وم ویل مې تاسې د لیدا په سترګو کې وګورئ نه یم غلط شوی وګورئ څومره خوشحاله ده څومره عاشقانه نظر لري په همدې وخت کې لیدا په زور وخندل او ویې ویل تا عجیبه ساده یې ګمان کوې زه در باندې نه پوهیږم چې د ورځې راڅخه تښتې چیرې ځې وپوهیدم چې پرون د هیلن دوی کره زما له تلو څخه خبره شوې ده زړه مې په درزیدو شو خوله مې پرانستله چې ټولې خبرې ورته وکړم لمن ته یې ولویږم او زر واره ترې بښنه وغواړم چې بیا به داسې نه کوم خو وخت تې رانه کړ ویې وویل له دې الوتې رنګ څخه دې ښکاري چې زما جاسوسان دروغ نه وایي ته هره ورځ له هغې سپین سرې څخه ورځپاڼه رانیسې له هغې نجلۍ څخه سګرټ او له هغې بلې غلی وم چې هیلن ته ورسېږي زما د مینانو ټولې نښې وویلې خو د هیلن په اړه یې څه ونه ویل یو څه زړور شوم ومې ویل د دې زړو خبرو له یادولو څخه د مقصد څه دی مقصد مې دا دی چې که ته شریف او سم سړی وای زموږ خبره به ګدایي او سوال ته نه رسېده له حیرانۍ سره مې وپوښتل ما خو ډېرې پیسې درکړې ته بیا هم زموږ ژوند د ګدایي ژوند ګڼې د پوسخن خندا یې وکړه وی وی کومې پیسې ایوانم نه ده پاتې ټولې مې له تا څخه په یوه لاس واخیستې په بل لاس مې پولیسو ته ورکړې چې ستا بې وفایي او درغلۍ وڅاري زموږ له واده څخه درې ورځې نه وې تېرې زما درته پام و چې یوې او بلې ته دې سترګې نیولې وې
ما هم د پولیسو له دوو ادارو سره پریکړه لیک لاسلیک کړی چې شپه او ورځ تا وڅاري او ما ته خبر راکړي چې ته چیرې چیرې تللی، له کومو ښځو سره دې لیدلی او څه دې کړي. تا ته به معلومات وي چې خصوصي پولیس ډیر ګران تمامیږي، خو ما بله چاره نه درلوده. ما غوښتل ستا له چلندونو ځان خبر کړم. زه درته وایم چې پرون چیرې وې، لکه ټول بدن چې مې له لرګی وي غلی او بې حرکته پاتې وم. لیدا په خپل مټ کې ساعت ته وکتل او ویې ویل تر 15 دقیقو پورې د پټو پولیسو ګزارش زموږ د لیکونو په بکس کې لویږي. زه به بیا خپله درته ووایم چې پرون چیرې وې. غوښتل مې حقیقت ورته ووایم، خو ومې لیدل لیدا په داسې حالت کې ده که زه څه ووایم نو لکه د باروتو پر یوه زیرمتون چې ور ولګیږي بیا به شر جوړ کړي. اوچت شوم، ژر مې ځان تیار کړ چې تر 15 دقیقو پورې له کوره وتښتم. د تلو په هڅه کې وم چې د کور زنګ ووهل شو. پوه شوم چې صندوق ته لیک واچول شو. په بدن کې مې وینه وچه شوه. لیدا مخکې او زه ورپسې له کوټې ووتو. غوښتل مې ور پرانیزم، پرې نه ښودم او ویې وی ته صبر وکړه چې وګورم پرون چیرې تللی وې. لیک یې پرانیسه، ویې لوست، دا څاپ یې چیغه کړه: پرون دې د هیلن دوی کره څه کول؟ دا فاحشه دې له کومه پیدا کړه؟ یو ځل بیا د ګزارش په لوستلو بوخته شوه. په تندی سره مې ور پرانیسه و کوڅې ته مې ځان ورسوه. غوښتل مې له دې کور څخه د هیلن کور ته پناه یوسم او بیا ترې رابهر نه شم، خو پښې مې پر لاره نه تللې. په کوڅه او واټونو کې په پوره غوره تصمیم پسې ګرځېدم. په همدې چورتونو کې وم چې هغه ووژنه، کله هیلن څخه لاس واخله او ځان د لیدا لمن ته واچوه. ما ته هیڅ وخت لیدا دومره محبوب او د مینې وړ نه وه ښکاره شوي. حیران وم چې ولې ژوندی یم او د هغې د پریښودلو د تصور له کبله ولې نه مرم. اوچت شوم، ژر مې ځان تیار کړ چې تر 15 دقیقو پورې له کور وتښتم. د تلو په هڅه کې وم چې د کور زنګ ووهل شو. پوه شوم چې صندوق ته لیک واچول شو. په بدن کې مې وینه وچه شوه. لیدا مخکې او زه ورپسې له کوټې ووتو. غوښتل مې ور پرانیزم، پرې نه ښودم او ویې ویل ته صبر وکړه چې او وګورم پرون چیرې وې. لیک یې پرانیز او ویې لوست. ناڅاپه یې چیغه کړه: پرون دې د هیلن دوی کره څه کول؟ دا فاحشه دې له کومه پیدا کړه؟ یو ځل بیا د ګزارش په لوستلو بوخته شوه. په تندی سره مې ور پرانیز او کوڅې ته مې ځان ورسوه. غوښتل مې له دې کور څخه د هیلن کور ته پناه یوسم او بیا ترې رابهر نه شم، خو پښې مې پر لاره نه تللې. په کوڅه او واټونو کې په یوه غوره تصمیم پسې ګرځېده. په همدې چورتونو کې وم چې هغه ووژنم، که له هیلن څخه لاس واخلم او ځان د لیدا لمن ته واچوم. ما ته هیڅ وخت لیدا دومره محبوبه او د مینې وړ نه وه ښکاره شوې. حیران وم چې ولې ژوندی یم او د هغې د پریښودلو د تصور له کبله ولې نه مرم. نه پوهیږم څنګه هغې کوڅې ته ورتاو شوم چې زما د ترور کور پکې وه. د کور وره ته ورسېدم، دوه درې وارې له هغه کور څخه تیر را تیر شوم. آخر مې زنګ وواهه، ترور مې راووتله. زه یې دننه بوتلم. تر روغبړو وروسته ووته او ما ته یې یو ګیلاس نشهیي شربت راوړ او ویې ویل: زه چې هر څه ووایم ستا به باور نه کیږي. راځه چې یو پوه سړي ته دې بوزما، ستا ستونزه به اسانه کړي. د پسه غوندې په ترور پسې روان شو. یوه هر واپو ته یې بوتلم. دا زرپاڼې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو، د تالند د ناول 14 برخه مو همدومره وه چې ما واحدالله امان د خپل تخنیکي همکار حکمت الله صاحبزاده په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله په امان.